بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، دعاگانو او دازکارو دا وضاحت مبارک سلسلہ و دا کتاب رحیق الازہار نا او کی دیشی نن یا پا دی بسی چی کم درس دے دا پا دی کتاب کے اخرنے درسی او مؤلف باخر کے آغا دعاگانی راوڑی دی چی آغا جامعی دی لنڈی او غنڈی دی او مختلفی دعاگانی دی نو اخرنی دعا ذکر شو پا غریبی کی دا جون تیرول اس داغین بادوی دا نیگی لاری دا حاصل ولو او پاگی باندی دا کلکی دو دعا دو خبری دی گردل تا یاد ساتی یو دا چی سلی تا نیگا لارا ملوش نیگا لارا دا خوازی دا چی لار دا قرآن و دا حدیث اگا لار چی تارسی جنت تارسی اللہ تا یو دا نیگا لار ملوی دی دوی من چی دا دین اگٹا خبر دا اگا پا دی نیگا لار باندی پاتی کی دل دی دا دیر اگٹا خبر دا نیگا لار کی دیشی سوخ کی اللہ رب العزت چا تا ہدایتو کی او دا تا حق واضح شی و دین و تا واضح شی سوخ بات توینی دا داگی لاری ناوڑی دلی جب تا سوری دلی دیر خلق دا دا یری خبر دا چیز ما دا زرب پا دی ہدایت باندی او پا دی دینداری مضبوط باتی شی ہو کنا دلتا چرا کم دعا ذکر کی گی دا دوانو خبرو دا پارا دا چی ما تا اللہ نیگا لار را کی نیگا لار را تر نصیب کی او بیا پا دی نیگا لار میں مضبوط پاتی کی مضبوط پاتی کی دل دیتا استقامت وی پارا بھئی کی استقامت بے گران کار دی اگر صحابی را گلے و رسول صلی اللہ علیہ وسلم متنصیحت کردو کن وی تو ہے چی اللہ زمان رب دے یوازی آگا دے عبادت حق دار دے او بیا پا دی خبر پاتی شاہ پا دی خبر ودرے دے گران دی وقتی طور دینداری دے رسان کار دے وقتی طور دینداری صدا خو لگ وقت دے لگ ٹیم دے زبزان دیندارم کم زبزان نیک عملم کم خود مرگ پوری بزر پا دی پاتی شمو کرا دا سوال دے دا دیر دے یری خبر دیر دے یری خصوصا زمان پا دی دور کے نن سبا چی کمی فتنی دی نو سڑے سخت پا ٹینشن کیشی چی پتنی چی زمان پا سنتی جروزی او دا سوچم دا آگا چا سر پیدا کی گی چا آگا دیندار ہے ایری گی او پا دی حقیقت پوہ دا چی زر دا سیلی سر اخوا دی خوازی رازی دا سیلی سر نسوک با دا گرنٹی ورکی یا لیکل بورکی چاو زمان زر با پا دی دین باندے پا دی دینداری با مضبوط پاتی شا یا زبا پا دی لار بانی نیک عمل دا قشان پاتی شا مرگ پور ای سوک نشی ویل او دیر آگا خلق جاگوی بگٹ گٹ داوی کوری اگر دنی غلاری نو رس تک گمراہی تاوری دلی تھی یو سڑے پا گمراہی کی پاتی شو مر شو دا گٹ خبر دا وڑن دا خو یو سڑے دا گمراہی نا نیغی ترواوڑ دا بیا دا نیغی نا گمراہی ترواوڑ دا پای کی مر شو دا بیا دیر دا سوچ خبر دا نو تب دا اللہ نا دو قسم سوال کیا یو دا چی یا اللہ ما تا نیغ لارو خواه او بیارا لی استقامت را که پا دی نیگا لار می پاتی که دادوان خبری پا دی دعا کی دی او لند دعا تا انگوی جامعی دعا گانی جامعی مانا لندی قوندی دا علی رضی اللہ عنہ روایت تے امام مسلم راوڑے دے امام بوداود امام نسائی دے طول راوڑے اگوی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا قل تدی سوایا نو دا دعا چا خولی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم قل امر دے تدی سوائے اللہم اہدینی یا اللہ ما تنی غلار خواہ وسددنی او پنی غلار میں مضبوط او کلک پاتے کا دو خبری شو لنڈا دعا دا بس یاد ہے کہ اللہم اہدینی وسددنی یا اللہ ما تنی غلار خواہ زما ہر کار سیدھا کا او ما پدی نی غلار پدی دینداری کلک پاتے کا چی اللہ دا قبول اکڑا پاتی سے شو دیکھے خطوری خبری دن نراری یوازی دا نیغ علار دا چاپ نصیب کیا دا سورو چت نعمت تھی
د اسلام او د مسلمانی دعوی ډیر خلک کوي، بشمار مسلمانان دي، خو په دې بشمارو کې بیا د شمار په نیغه لار روان دي. نو چې الله رب العزت ته په دې د شمار په دې خلکو کې شمار کی، او بیا د هغې نه بعد دې په دغه لار د مرګ پورې وساتي، تعالی الله هر څه درکړو چې سړی په ایمان سره دنیا نه لاړ شي. زه اکثر ملګرو ته یم زم نن سبا خصوصا په دې دور کې خوش قسمت سړی هغه دی چې خپل ایمان سلامت قبر ته ورسي، چې قبر کې کی خو دی شي په دې حال کې چې د په الله باندې ایمان، د په رسول باندې ایمان، د په کتاب باندې ایمان، د په وحي باندې ایمان، لړ خوش قسمت سړی دی. چې کم څه چې منګینو، کم حالات منګینو، زر پښتنو خبره کو، بس په کې الحاد ته وړیدو، بس دین پوری مسخری شروع کړي، دا په هغه خلکو کې چې د هغوی د دین سره اړیکه په نسبت د نورو خلکو مضبوطه وه، نو بیا سوچ کوو چې د نورو خلکو به څه حال. نو الله دې موږ ټولو ته هدایت نصیب کړي، او الله دې موږ په دې هدایت باندې بیا نیغ پاتې کړي. نو دعا ده اللهم اهددني، اللهم اهدني وسددني، اللهم اهدني وسددني. اوس د هغې نه بعد وایي د هرې ګناه د بخنې دعا، دې ته موږ ټول ضرورت لرو، ځکه چې حدیث کې راځي چې هر د آدم بچی خطاکار دی، و خیر الخطائین التوابون، او بیا غوره خطاکار کم یو دی چې توبه وباسي. نو ګناه خو زموږ نه کیږي، خو د دې ګناهونو دپاره به بیا بخنه غواړي د الله نه. ځای په ځای موږ د دې تفصیل ذکر کړی، موږ هرې خبرې تفصیل بیا نشو بیانوی. اس دی دعا تا گورا ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ روایت تے، او صحیح بخاری صحیح مسلم کی دے امام ابن حبان روڑے دے، عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہو کان یدعو بهذا الدعا، اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دا خبر رہا نقل کی چی اگر با دا دعا گختا، دا دعا بچا گختا رسول صلی اللہ علیہ وسلم. دیتا سوچ کوئی چی دا دعا اگر سوک واری چ اللہ رب العزت داگه تیرشی و راتون کی خطاگان و هر سماب کری دی، او اگه جنتی دی، بلکه دا جنتیانو سردار دی، او اگه دا دعا گواری، اللهم اغفر لی خطیئتی و جهلی، یا اللہ زما خطاگانی ماف کا او بخراتا و جهلی، او زما ناپوهی او بخماتا. گناہ گو رب دو قسمیں، یو دیسی چی سڑے قصدن کئی نو یا اللہ اگر آتا معاف کا، یو دیسی انسان جاہیلی پوہ نہیں و یا اللہ اگر آتا معاف کا، کل سڑے قصدن یو کار کئی لیے ڈاڑی رگٹا دا، او کل یو سڑے خبر نہیں چی زمان دا کار چی کم جو کم دا ناروا دا، نو ویچی اللہم اغفر لی خطیئتی و جہلی، کہ زمان قصدن گناہ دا او که زما بی قصد گناه ده، ده جهالت تلاسره نا پوهی تلاسره یا اللہ ما تیوبا، و اسرافی فی امری، او زما پخپل و معاملات و کارون کی زیاده ما تا معاف که، زیاده که ولسه تا ہوئی چی تبا که ده شریعت تا پولو نا واوری، پس سکی زیاده نو فی امری زما پا هر کار کی، هر سکی چی زمان زیاده شوئی ره، او زب کی دا شریعت تا حدودو نوری دلیم، او دا اللہ دا پولو نا تیرو تلیم، نو یا اللہ ما تا دا گئی بخنو کا، وما انتا اعلم بیه منی، او اگا سر تاو بخا چی تا تا معلوم دی زمانا، تبی خبوی بلکہ من تا خبل گناونا و خبل زیادتی دمرا نیدی معلوم سمرا چی اللہ رب بلی زد تا معلوم دی، نو زکو یا اللہ اگا سر چی تا تا معلوم دی اگاو بخا، پا دیگا طول خبر دن را سچی تا معلوم دی زمان ببارک، یا اللہ اگر ما تا طولو با، اللہم اغفر لی جدی و حزلی، یا اللہ زمان شعوری گناو بخا او مزاقی گناو بخا، کل گنا سڑے با مزاق کی کئی ننجوی دا خو مزاق ہو، گورا مزاق کی بطا گنا کی لئی باز دا سبولی دری تو تیلے کتا کار دے غلط ہو، ننجو ماسی گپ لگاو پا گب کی طرح اللہ نافرمانی کے ایسی گورا دا مور پلار سڑے سمر قدر کئی،
او حالانکہ دا مور پلار سید چی ډیر غټ خلک ته بیا مخلوق دی ته په گپ شپ کې لري مور پلار بیا دی بي کولای شي چې ما گپ لگاو چې خاصی ټوګي می کول ټیم پاسې می کو نه نو بیا ته د خالق بیا دی بي او نافرمانی په گپ شپ کې څنګه کې او بل دا چې موږ سره نورې خبرې ختم شوې صرف گپ شپ اوس په دی لګو چې د الله نافرمانی وکاو یا ګورونه وکاو بعض لطیفی جوڑی پہ دین پورے مسخرے کے بعض دخل کو دخان دول پورے دپار دا ہوئے یو عالم دا ہوئے یو جمعات دیسی شو جنت کے دا ہوئے جہنم کے دا ہوئے ریاض باللہ قصدن عمدن پہ دین پورے مسخرے کول گرے کفر دے قصدن عمدن پہ دین پورے مسخرے کول کفر دے خود اللہ دین دے دا اسے گب خون دے چی تتی مسخرے جوڑے تتی لطیفی جوڑے بعض ہوئی دا دروغ چی مووی دا میں بسکی ہوئی گپ شپ کی ولی با گپ شپ کی دروغ ہوئی جائز دی دروغ حرام دی کہ اگر تا با گپ شپ کی ہوئی اگر تا با قصد و ارادی سر ہوئی او پا عام حالاتو کی ہوئی نو دا دین ازان لری ساتے خواہ پا گناہونو کی گورے مزاق نہیں دا اللہ پا نافرمانی کی مزاقونے نکی گی تی جی ما خو جو بس مزاق کواسی کچر تے تیو دنیاوی ادارہ کی کار کے گا نا عرضی چی تو بودھ پل مشر سردہ سے مزاقو کی چی داگہ دا وامیر و نافرمائنی پا کی نیشی کہو رہے سوچی من نیشی کہو رہے سوچی کے خوالہ دا بانی رازی سن دا اللہ نافرمائنی من کو پا گب شک کے او دا دلالت کے پدی منی چی دا سڑے دا دین قدری پا زڑکی نیشتی داگہ قدر دے چی داگہ دا مزاق کیلی گیا دا دین کی مزاق نہیں چلی گی چی تب نافرمانی آنے کی نو یا اللہ کزما شعوری گناہ دا یعنی چی کم اما پخپل پخپ ارادہ گا عرصہ کڑی دا او کزما اگا گناہ دا چی اگما مزاق کی کڑی دا وخطئی وعمدی دہیری گناہ او قصدن گناہ وزدلتا خطئی معنی اگا پا دیس رشید پا ہیری دوسرا کلی دا انسان نہیری خبرہ او گناہ تیوشی لیکن او تا پتری چی دا کار دا سدے دا گناہ دا خبرتی سشوا یہ رشو عمدی دا خو مراد واضح دے عمدن قصدن گناہ دا رتم ہوگا او دا رب العالمین مہربانی دا چی دی امت تے دا دوی پہیر سر گناہ اگر دوی تمام کرے تھا او دا شان دا جہل دلاس ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا یا اللہ کہ منگ چرتا خطا شو یا زب منگ نہی رشی نو منگ مرا نیسا حدیث کی رضیو یا اللہ ویچی ما دا دعا قبول کرا در اللہ رحم دے منگ باندی بیا مخ کی ویچی وکل ذالک عندی اللہ اکبر او زر دا طول اقرار کوم چی دا ہر سما سرشتی وکلو ذالک عندی یا معنی دا او دا سچی ما سر طول دی دا گراتا ہو بخا اقرار قصدن گنام ما سرشتی غیر شعوری گنام ما سرشتی پا مزاق کمشتی پا حیر سرمشتی زیادتیمشتی پا کارونو کیار سما سرشتی دلتا اگر مشہور سوال زلط رازی افسوس پیرے ما جواب کرے چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم خواہ اللہ دا گناہون نساتر و ناغولی دا تو آگانی گوختی نو یو جواب دارے چاگا امت تا طریقہ خائی دوی مدہ چی دا دا اچھے تو خلکو طریقہ دا دوی ہر وقت اللہ نے یریگی دوی ہر وقت اللہ نے یریگی او بخنی او توبی او دا اوباسی دا دا دیندار و خلکو طریقہ دا دا چی کم دیسی کمزور دیندار ای کنو یا بیدینی دا دا پزان اعتمادی چیزا اللہ بخلیم زی سوکیم چی کل دا پا دین کی داوی چیزا سوکیم کنا پا دین داری گی پوشی چیزا سڑے پا دین داری کی کم زور ہے دی یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گورا کہ دا بخلی نکوار در ایم دا باگت دید پارا گختی چی مرتبہ و مقامی اوچھتش عبادت خودے کنا اللہ تا جزی رکھ کر رکول ندی نوچی اللہ تا جزی رکھ کر رکی بخلی تکواری دعا گواری عبادت کئی بلدہ چی باز کارون رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیسی کڑی دی چاگئی تا پاگئی تا اللہ ویلی ویدیسی بدی نکول نو دیتا علماء ہوئی خلاف اولا
یعنی د دین غور کار بلوک هغه دی کړی. نو د رسول الله سلام دومره اوچت مقام دی، دومره اوچت دینداری ده چې د دغه کارونو بخښنې غواړي د الله نه ورسېدې بګنه. لکه تبوک د غزانې چې رسول الله سلام تو یا راغې او منافقانو عذرونه پیش کړو، رسول الله سلام له عذرونه ومنل، الله ورته څه ووي؟ وی تا به نه یې منلی. دا اوس ګناه خو رسول الله سلام نه دی کړی، خو الله ورته وي د دې نه غوره ده چې تا نه یې منلی. د بدر د غزانه چې کله راغې هغه قیدیانو فدیه واغسته، الله ورته وي فدیه ښه نه وه. اولنی جنګ دی که به تاسو فدیه نه اغستې، دې ته خلاف اولا کار وایي. نو د رسول الله سلام دینداری دومره اوچته ده چې د دې دپاره بخښنې غواړي. ورسېدې پېږنه؟ اس گور سے خوندور دعا دے سڑی تے ظلم نے کی، اللہم اغفر لی ما قدمت و ما اخرت، یا اللہ زما آغا گناونا او بخا چی مخ کی می کڑی دی او چی ورست بے کو ما، چی ما مخ کی کم کڑی دی او پر روان وقت کی بے کوم، و ما اسررت و ما اعلنت، او چی پٹ می کڑی دی او چی اخکار می کڑی دی، و ما انت اعلم به منی، او آغا چی تب پو ہے اٹھو درہ تماک، انت المقدم و انت المؤخر، تمخ کی کون کی تو رستو کون کی، و انت علا کل شئی قدیر و تب ہر شیز باندی قدرت لرون کی. ولی دب بخانی نباد دا خبر اکڑا جی تمخ کی کون کی و رستو کون کی، منگ دی مخ کی تشریح کردی دم دی کتاب کی چید اللہ یونم دے المقدم بل دے المؤخر، دی سمت لب دی اللہ پر نمونو کی منگ دی تفصیل وضاحت کردی. نگوری چی کل اللہ رب رضا ستا گناونا او بخلو کنو نو تیم مخ کی کڑی جنت تا، او چی کل اللہ رب رضا ستا گناونا او نبخل نو تیم ورستو پاتی کڑی پا جہنم کی. یو مانا دار دلت دغا مطلبی چی اللہ تمخ کی کون کے او تو ورستو کون کے، تغیشن دی توبی تا تد آگا وقت پوری نشی مخ کی کئی دے چی سو پوری اللہ نے مخ کی کڑی، او دی توبی نی چی شا تا پاتی شویم اللہ با دی پاتی کئی، اور اللہ چاہ سر ظلم نکے تاکہ بس چلی دا گید اللہ سب دی شاہتا پاتے گئے. دا اوچی منگل تری درس تنا شکر اور دا اللہ عبادت کو دام گر اللہ منگرہ مخی کھڑی ہو دیتا گنے دا اللہ بیشمارہ مخلوق تھی پاگ مخلوقاتو کے اللہ رب رزت منگل توفیق را کو دا ٹیم داگا پکور کی کیا ناستا داگا منگرہ مخی کھڑی ہو اور چی آگا دی عرصت کی دین دی بن کی واللہ ہی کت دی عرائش اکو تیو اٹکے میز دکی نامیشہ اللہ تا دعوی ویا اللہ دین داری طاقت راکا جگہ چاہ اگر مخی کون کے دے اگر وہ رستو کون کے وی تب ہر سک قادری واضح دا چی تب ہر سک قادری انو تزمہ دا گناہونم بخلائش اسی یو خبری تم سوچتے چی دا گناہونم انکم ذکر کرو کنا دیر زیاد ندی یعنی خطا، گناہ، عمدن، پہیرہ، پا گب شب کی، ورستنی، مخکینی، پا پٹا، پا خکار سورہ گناہ ہونے تھی خدا ہر سیاد کئی او دی خبری تو بیا اوگو رہی دا دمر گناہ ہونے دا خود یو انسان منگو تا تعجب کو چی دا اللہ دا دی بندگانو دا پیریانو دا انسانانو دا طول گناہ ہونے را جمع کی کنا دا اللہ رحمت دا دینا پر آخر دا اللہ بخن دینا پر آخر سب دوم ردائی چی منگ اگر تا واپش رجوع کو او اگر حدیث قدسی بتا اس تیار دی چی اللہ وی عید آدم بچی اکت زمان خوال راش او دا زمکی دا دکوالی پا اندازه گناہون راو دی کن او ما سر دی شرک نہیں کرے نو زب اقا دا زمکی دا دکوالی پا اندازه تا تا بخنو کما دا اللہ رحمت پر آخر دی خدا اگر چا تا پارا چی سوک اللہ تواپشی او دینداری کے اللہ گورے پا زور وچا توبینو باسی گورے دا اللہ طریقہ نا دا خبر یاد اکے اللہ پا زور چا تا ہدایت نا کے لیکن یو سڑے ہدایت نا گواری دا اللہ طریقہ نا چا ہدایت نا دوکی یو سڑے جمعات ترانا نا وطن نا گواری دا اللہ طریقہ نا دا چا بزور جمعات ترانا نا کی او چا یو سڑے ہدایت گواری اسبابی لٹی نو دا دا اللہ طریقہ نا دے چی دا ہدایت نا محروم پاتی کی ورسی دے بگن وجہ دا چی دا دنیا دا امتحان زیدے
نو کچرت اللہ پا زور زبردستی چاہتا ہدایت کی نبی خود امتحان اگا مقصد پورا نشو. اگر یو سڑے لگیا دے بخپل کوشش و محنتی دے چما تا ہدایت نصیب شی اللہ و تورکو اگر بل ہدایت نگوڑی و اللہ و لپا زور ہدایت ورکی دا خودوانا بیو شان شو. نو اللہ گرے مہربان دے خوب آگا چاہ مہربان دے توبی و لقبلی گناونا و لبخی چی سوکو توا پشی سوک توجو ورکی دا کر دین تا داخی نباد ہوئی خواب دی کی کم گناہ کپاتی جتا سرائے دکی کم گناہ بگی پاتی یہ ہم پاتی نشو او چیدہ دعا تر اللہ نواری او یو پیر اللہ ستا پا جون کی دا دعا قبول کر یو پیر زا نو آلت تا پا کی دام ویلی دی چی اللہم اغفر لی ما قدمت و ما آخر سچی با ورست کوم آگر اتمو بخا گناہون دیو بخلیشو مکہ تلک زن سترے کیو دا دعایا دا کی او بیاد دی خپل قیمتی وخنا یو سوسی کند دا اللہ دا پارور کی او دا دعا گائنی اگواری نو اگر کس مکہ یو سوسی کند لگی لگی بخیر دے لگا گزارا بہوکو خدا دی چی گٹھے دیرہ زیادہ دا یہ چی منگا سبحان اللہ منگ دی دینداری و خیصہ بول شروع کری دی تو زمان بھائی خبر رکھے وہ نہ رسی دی منگ دی عبادت وخ عیسیٰ بولم شروع کری زبا در زم نوز بکوم کو سمر وقت بلگی وقت رات راول نو ہے زبا پلانے عبادت کوم خود دیکھے بسکی یہ سمر وقت بلگی اس دا محاملہ دا دنیا مبارکی منگ سوچ نکو چلا وقت سنگ روان دی سمر وقت منگ تیر اس دی بل عنوان تو گروی دی قیامت پر عرض دی حساب کتاب دا سانی دا پار دعا ہر مسلمان دا آخرت دی حساب کتاب نہیں ری گی ہر مسلمان آگا سخ حساب تو با دی حدیث کی واری تب ہوتا حیران شی و دا منگ طور دا پاتی ری دا حساب کتاب اگر دقیق تفصیلی حساب اگر قیامت پورز دے لند حساب اگر دری سوالونا اگر پا قبر کیجی نور بیاد ہر خبری تفصیل اگر پا آخرت کیجی اس دا عائشہ رضی اللہ عنہ حدیث دے امام احمد روڑے امام حاکیوم روڑے دے وہ گو تکی دی وی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقولو فی بعض صلاته ما در رسول صلی اللہ علیہ وسلم نوری دلی چاہ کہ بعض منزلوں کی دا دعا گوختا دا الصلاة پارا بھی کی دعا تم ہوئی گورے او منز تم ہوئی شریعت کی منز تا ہوئی پارا بھی کی دعا تا ہوئی مدیسیم کی دیشی چی عائشہ رضی اللہ عنہ ہوئی چی ما پا بعض دعا گانوں کی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم نوری دلی دی یا پا بعض منزلوں کی میں وری دلی دی چی دعای گوختا دی سیوی بڑا خبری سیدی سیوی اللہم حاسبنی حساب یا اللہ ما سر لند و سانی صاحب کتابوں کا سم رکھ دے دعا دا دیر ٹھیم بپی لکی اللہم حاسبنی حسابا یسیرا ہر وقت بیلش سجدہ کی اذان نبا تاجدو کی عام وقاتو کی گاڑی کی دا کارپزی کی پہ دکان کی پہ جمعات کی دا بچوں سر آئے دا خزی سر پا توجہ سر جیوی اللہ تا اللہم حاسبنی حسابنی سیرا یا اللہ ما سر لند و سانی سابو کا وی موتی چی یا نبی اللہ اید اللہ نبی مل حساب الیسیر دا اسان حساب کتاب پا کسی تا ہوئی حساب کو با دا طول سر کی عائشہ رضی اللہ عنہ سوچ دا دا چی سوال خوب اللہ دا طول نہ کی حساب خوب کی گی کرنے نبیہ پا کی آسان ستا ہوئی واورا وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی ان ینظر فی کتابی آسان حساب دا دے چا اللہ رب رزد دا دی انسان دی عمل نامی تو گوری او دیتے او خی چی داستا عمل نامی دا تو مو گورا فیتجاوز عن او بیا دقشانی پریدی روی ننیسی
اللہ اکبر یہ تو صرف اگر حساب کتاب ہوئی چاہیے اقرار دبانی کہیں یعنی صرف اتا گورا دو گورا دو گورا کر تابا پلانی ورز دا کر کرو پلانی شپی دا کر کرو اخوا پس رب العالمین نور سنوی خیلم دے ہاں دلی دون بعد سی ہوئی نو چی سی ونوی نو سمت لب شو نجرانی سی مجرم قاضی تا مخامخ شی کنا یہ حکومتی ادارہ کے مخامخ شو گو تی ابو دن تا تا کار کڑا او نورو تا سنا ہوئی رانی سی پینا نو پا دیم دے سخ خوش آلہ جلے لکہ ما سر حساب نور نہ کئی درب پر آئیم پا دربار کی بے حساب کتاب اگا پا دو قسمہ دیں یو تو لکھی گی عرض رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا گئی وضاحت کرے حدیث کی عرض عرض یعنی دا اعمال خودنا دا بدا چاہ سر کی گی آگا چاہ سر جا اللہ تی رازی پلانی دا کار دکھر پلانی دا دکھر یو حدیث کی رازی چا اللہ رب العزت میں یو کس رو گواری او مون طول با اللہ تا مخامخ کی گو زان زان لب اللہ مون سر خبری کی نو اللہ رب رجب دا کس رو گواری و پخفل با سر خبری کی و منز کی بترجمان نہیں تا با پلانی و رزدہ کار کرو دادی کرو دادی کرو دادی کرو اگو گو یا اللہ کرے با سو تو اللہ تا ویلشی جمان نہیں کرے او زکا امخ کی و رزی کی ما اسی ناس و مکتبہ کی و خبر میں ذہن ترال آگا میں بیدی اکڑا پا ویڈیو پیغام میں تی جوڑ کو میں چاہا مسلمانان تی فائدہ ہوئی گوڑی رہا سوچ خبر آگا اور خبر میں یہ کتاب کیوں لی دا خبر دا دا ہوئی چی کل تب دنیا کی قاضی تا مخامق شکن اسراب کتاب دا پارا نو دا مسئلہ با بتا علا ثابتی گی چی گوائی بتا بانیو کس دعوی اکڑا چی دا دا کار کڑے دی نو قاضی با دا گا مدعی نا گوائی واری چی تا کسان راولا چی دا دلے پا دی باندی نو که گوائیان او نو مسئلہ بسی شی ثابتا بھی چاو دیسلی دا کار کڑے دی او کی دی شی دا سڑے زور اوری دا پچا چی دعوی شوی دا ضروری ہو دے پیسی استعمال کی او زندہ دی کیس نو باسی او ثابت پی نشی خو قاضی بیام خبر نشد آخر پوری چی دی سڑی یقینی دا کار کردے دو کنی دے کردے دیکھ چی گواہان نو او سی چلوشو او چلوالا او سڑے ہوگا تو او دا اللہ سر دا حساب کتاب بولی دیر ناشنا دے یا دا اللہ زمان سر حساب کتاب آفون دا اللہ زمان سر حساب کتاب بولی دیر ناشنا دے اگر سوک چی قاضی دے اگر بخپل گواہ دے دا سوچ خبر ہے یہ دے انسانانو دا قاضیان چی کم دی جوی منگ نین یہ دیوان ناخوا نوزے کہ منگو سر لب جب مکولے جو چی ناخو جزر روانو ماخو جتلے و ماخو زولارو زورو پیسی و عرص سڑے کولے شی خدا اللہ سر سکے اگر توی مالی درے اس مالی درے سے جواب دے مال دیر خوی جواب نیشتی میرے جواب نیشتی اللہ بخبر علی دلی نو دلتا عرض ستوی چی اللہ تا تستا عمالو خی نویدانی کامل سڑے بغلیش رسول صلی اللہ علیہ وسلم جاوی اللہ مکری وی اللہ بوتوی جزا دنیا کی میں دمانی پردہ چولو نن دمانی پردہ چولو جنت تزا انہو من نوقش الحساب یوم اذن یا عائشت حلک اور عائشی پا آگا ورد چی اللہ دا چاہ سر مناقشہ شروع کر پا حساب کتاب کے نواغ تبا دی اس مناقشہ ستا ہوئی بحث خبری اتری تپوس واخل راکا تچ ہر تعبیر ہو لکے اگر دیسی گورا دی مخی کسی دی ان ینظر فی کتابی فی تجاوز عن عمل نامے وطوخ ہوا
مخ کی سوال ہاں ادے کے ہوئے مخ کی سوال ہوا نہ شو مناقشہ بھی یاد آ رہے چی عمل نامو خودے شوا اور پسی سوال دے ولی مدہ ولی با اللہ لسا جواب ورکے سا جواب تا اللہ لہ ورکے دلتے چی مکم جوابونا بیانو دا بعض بیہودے جوابونا چی مم ورکو او دا بعض آگا جوابونا چی انسان لپی خندہ پا خپل ورزی دا خطر اللہ بمخی نیشی ویلی آگا زید حقیقت تراخ کرکی دو دو پسینو کی جسی دی راخ کرکی تو تب اللہ لسا جواب ورکے جتا تو ولی تو ولی بتا سی جواب ورکے تا مناقشہ دا او عائشی چی اللہ چاہتا ہوئی کرنے چی ولی نو آگا تبا دے یہ حدیث کی رضی انہو من نوقش الحساب عذب عائشی چی اللہ دے چاہ سر حساب شروع کو کنا نو یقینی دے تب عذاب ملائی یقینی کی جو میں خبر ہے او دا چی اللہ تو ولی کنا نو دا اللہ ارادہ دا چی را سڑے را ٹین کی زکا اگر چا دا را ٹین گولی ارادہ چی نو نو اگوی تا نور سو نہیں اصیر با عمل نامے و تو خوا دا دا دی کڑی جا خوچی کلے ہوئی جو ولی نمی دا ولی بس جواب برکی دا ولی جواب نکی نزکہ دا مسئلہ یاد ہے کہ زمان پہ دی ایمان و یقین دے چی دا مرگ نباد بیا اللہ تا رپاسی دے دی او چی رپاسو نو بیا سوال لے دا اللہ تا رپنا اگر سوال لے بس جواب تیارو دا زمان اس طاقار دی او ہر انسان پہ دی دنیا کی لگیا دے اصل کی گورا منگ تیارے دا سمر چی منگ لگیا پوری دنیا کی دا سہر نا دا شپی پوری دا شپی نا دا سہر پوری من گو رجا کا سوال جواب تیارو خسو کی پہو طریقہ تیاری سو کی اوبل طریقہ تیاری سو پہ گناہونو کی اختر دے دام دے گو رجا جواب کی لگیا گیا گو رجا زکر چیتا کا وقت پول دے امتحان وقت دے دامنگ چی کم دوے کیو دے امتحان وقت دے اس گو را پہ سکول کی پہ مدرسے کی پہ انوشتی کی امتحان دے تا سو کی اکثر ملگری با تلی پہ سبکونو بیویلی بھائی کم امتحانو نور کری کہ خیال امکڑے دے امتحان پرچے چکل رائشی کا نا نو باغی لپا سے لکھی لی دیدہ حل کولو ٹھیم دو گھنٹے دی یہ بھی کہ نہیں یا گھنٹے دی کم لگا سخت پرچے دری گھنٹے دی یدین دلم زیادہ چک کرے یونوشتے گھٹو مراحلو تورسی بازو کی شپک گھنٹے ہم ورکائی دستہ ٹھیم دی اس کتب دی کیوں دکی گی کتب دی کی دی پرچے باندیزان لأسی پالتو دی زیرون میں جوڑے کتب کی خپل سے حساب کتاب کے کتب کی دی مسئلو سی جوابونہ ورکے کتہر سکے استاد ٹیم دک دو گینٹی دی دی دو گینٹوں بعد تد یونیورسٹی تد جامعی تد مدرسی تد سکول ادارہ نیشی ملامتہ کولے تد ٹیم ملاو شو قلم ہو پینسل ہو سی ہوا کاغذ ہو ارسطہ سر ہو او تیوی او عقل دکار کو او ہوش و حواس کیوی اس دین اب بات بتا ادارہ بلا بتا کے نا وی نیم گھنٹے بگیزہ ہو دے شے ہو ما نو سوک نیم گھنٹے ہو دو فلا گلتی ہے تا زمان پا دی خبر پتنشی ما گورے دیسی مثال در کو دا واقع حبی دا زمان دا امتحان ٹیم دا کم چی روان دی کہ اسی بکی من گئیو او دا پرچہ دا کم وقت پوری دا دا مرگ پوری دا دا که دنیاوی پرچی خودی ری خرید آگی بیا مو وقت معلوم دا چی دی وقت ختمی گی وکل ناکل که خیالم کڑی دی امتحان چی ختمی گی دا اخیرہ کی سخت زور طول والا گی زور خو زمان دا پرچہ دیر عجیبہ دا دیر ختمی دو وقت پتہ ملے اس پا دی پرچے کے او پا دی امتحان کے کماو تا خوبو نہ کو کماو تا گناہو نہ کو کماو تا غفلت کیو کماو تا ہر سکو من اللہ رب رزت لرے نشو ملامتا کورے قرآن کی نرازی جہنمیان باوازو کی چی اللہ منگ لے و موقرہ کمانگ واپس کا دنیا تھا
اللہ بو تسوی اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر ولما تسول دمر عمر نو در کرے چی بھائی کی یو نصیحت قبل ان کے نصیحت قبل ولی شو او تا سو ندے قبل کرے اللہ و منتوی چی ما خطا لے دا امتحانو دا پرچی ٹیم در کرے ہو خطا پرچن دا پورا کرے تا اللہ سنگ ملامتا کی نو چی کل اللہ چاہتا ہوئی چی ولی یا لارتا باشو اس کتا سو دا غواری چی اللہ رتی حساب آسان کی کم دعا غوارا اللہم حاسبنی حسابا یسیرا اللہ جزم حساب کتاب آسان کی وسوی چی اکار دتا گرانشی نو دا دعا وایا اللہ اکبر سر خیست دین دے سر خیست دعا گانی دی وہ چل طول منگ کی دے منگ کی دائی چی منگ نیو خبر تھی دیری مسئلی منگ تا گرانی شیوی تھی او گرانی شی اللہ رب رزت تے وائیو نا کہ بیا وائیو اللہ تنو منگ تا آغا دعا آغا مسنون ندے یادے چی کم رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویلے دا منگ خدا مخیا خبر ذکر کردے وا چی دعا تا عامم ویلے شی لکو سی اسرائی اللہ تا دوی اللہ زمان حساب کتاب آسان کا دو کا دو پختو کی لی گیا روا دی کنا روا دی روا دی خوک بل پرز منگ آغا دعا وائیو چی کم رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویلے دا ناغر دین دیر اگوارا شو نو منگو والا اللہ توائیونا کوائیو بیا مسنون طریقن رازی اکا ہر کار دے چی تا تگرانشی دا دعا وائی رب العالمین بتکار آسانی دا اس وزیفہ دا پتنیشی چی بدی سر با داغ خلقو طبیعت لگی او کناغ یو لاکوالا و دو لاکوالا و لس لاکوالا ابلو زیو سیب پکلی گیوی کسوک جان لاموٹر علی او سے طریقے نہیں جوڑی گئے دا پارا وزیپا اسے ذکر یادو ہوئی چی دا دمر پیری ہوئے نمہد دا خوب وی آسان طریقہ دا دے پک پدر آگی رو گواری تا سر موٹر شتی کے نا ایو پکی ورکڑی پا بوڑ پا بوڑ پا قید ہا لیکن آگا کم چی دا آگا زیو آگئی تا اشارہ ورکڑی ہوگا نا چی لیکن پیر سب سر دا دی دا دی دا گئی نوی کسو پا اوٹونو کی گٹھل واری نو اگی وزیپا ملک کے دگا سیاست دارانو یو بل بل دل کرو عرصے دل دل کرو چیوئے گٹو او بھی ہم سب کے ورسے سوہ نرسے او دا یار دلتے ہو جنگڑے کی ناستے ہو دے پا خپل وری دا وزیپا نوی چی دے ہو گٹی عرصے برد سرشی او دا بوڑی پا کم ورزو کے لگو لگو کلی چی اوٹونی چلی دو ایسے کو رائن دی نو دا کم جیدی سے خوار خوار گنتا کی سیاست دانا بھی کنا ایسے وور دو سرین نور سو سرینی تو بھی اخوال ایسی رہی سی رکا چرتل تا سا کرامت ہوندہ کی راہ کاری شی اب دا اوگا تو مسخری جوڑی کلی توڑی اللہ دین نا مسخر گاڑے چلے دا وزیپا کور دا پارا دا وزیپا وزیفی شتی خود مستند وزیفہ ذکر کا سندی اس دلتا منگ دا ہوئی کچا تا سکار گران شو دا دعا وغاڑی اللہ و تاسانی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبر دا زمان دا خدا حدیث کم جی کی دا امام ابن حبان راوڑے دا ابن سنیم راوڑے دا خسی روایت تے انس بن مالک رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا خیلیم دے دی وزیفی دا کنا خبر چاہ کردے کنے دا بزرگانو تجربہ دا یا بزرگ بوئی پلانی بزرگ بوئی ایو پکی داوی چی دا وزیفہ ما تا زمانگا وارد سے بیان کردے دوی ما ازداد دا ہو دا کافر دلیل ہوئی اس با دا چا پلار پا دی دلیل ردو کی دا پلار دا تا دا وزیفہ ہوئی پلار شہید کی دانے چلی گی زمان پلار ازو زه ملکی ورز مولیانو سرناسو ما نو پا دی جوراو باری دا مسح خبر شورو شو ناگر طول دی خلاف دا اینا منلے مجلس کی چکم ناسو
آغایو پا کیوی وی وی نانا دا خبر استا سی داشتی مایزا ما دا خبر اسی نا دا سی گوره دا پیغمبر ویلی چشتی دیسی بای منی نانوی داشتی زو خوشحالش ہوں چی ما پا اخلا کوئی پڑندو کی دیویستر کی خوابنو بادشاہ دے چلا دے پا کی تم رکھ دے چی وی وی چی حدیثو نا متاثر شوئے دے وی سنگت اگر حدیث یادے کہ کم چی امام ترمذی رہا ہونے دو کم چی ابو داود کی دو کم وینا نا اگر وہ حدیث نہ سکھا ہو وی زمانگ والد سے بم وی چی داشتی والد سے بم مولا و دے مولا داگا میراسی یہ مولیان دی اگر وراثت کیوں تو نہ پاتی کی التا دام کٹا جا خدا کہنا لکو دام امبر دے زپی ناسی نو زمان وہ پورے بے زور سی چی بدی سبال سوک کی نی زمان زوے خاک علم و سرائی او کنی بلتا باک کی نی بیاد آگا نا بات داگا بیاد آگا یو گاڑی داگا تو جو کھڑے دو پی جگڑی کئی جگڑی تو او رو کتو تسبی کر لورو تو یعنی کہ تا دا سے چا دا نیکا جہداد ہو ندی چی سوک دا دی قابلی اگا بدل تا کی نی زکی یو زیکی ما تا چاوی ام ملک کی امولی سے غریب ما یو زیکی بیانو کو با غریب بانے سب یر را گلی و خوالے پی راما تو سوا یا ما تا ہوئی چی یر خلق را سر را بیتی اکڑی چی تا دے پرے خودو ممبر تا دی مذہب جودا دے دا نو میں ولی دا ستا جیداد دے جی تو ما نپری دے سا ستا جیداد دے مائی پا دی دا چا نوم نکلے شوی پا دی ممبر با ہر آگا سڑے کینی چی آگا دا اللہ و دا اللہ پر دا رسول پا خبر پوخی بس گلتا با پلانے مولانا نکینی پلانے مولانا با نکی نمونو لے اعتبار نشتی نن چیز پا دی ممبر ناسیم دا پا دی نیم ناسی زما ابو حسان نو اسحاق نم دی زی چی پا دی ممبر ناسیم ناگدہ چی خلکو تر اللہ دین بینو و چی کل زی پا دی که ناکامشم پا دی زی با بل سڑے کینی که زما زوی علیم و سبالا او پوہ و اخیار و پا مسئلو پویدو ہوڑی رکھولی خبر ہے اگر بدل تکیری کہ اگر نکی ناس تو اگر نپوئی دو زب اخپل اگر تایم چی دیزی نکوش آخو رکی گا تل تسکی دین شرم ہے چی نپوئی گی با مسئلہ بانی تل تسنگ ناسی نو زمانگا پلا رو زمانگ نکاو او چی نبیہ بگی دوو چی زمانگ نکر دیو بن نپارے ہو بس بیا چی ردب پر روان نسل کی دد کڑو سے او کاؤ دےو چی سو توے اگر ٹولو تو جی جی کے دیکھ چی نکے دیو بن نفارو انہوں سید آخر سڑے ہو منو نکے بخر سڑے ہو خود تسی شئی ترا سر اکفل تارو بھوکا تلک امتوں قد خلط اللہ وی دگئے امت تے تیر شوے پوخانو کسی را تمہ کاؤ نو مولی سب امان اللہ چی بجورا وما سشتی ولی وی زمان پلار ویلی نا سڑے کلکوی کنوی دی بازی نیمی خبری تا سڑے سوچ کشی چو تا وہ جاڑم کہ وہ خانتا اس دل تزا خوشحال شم چیرم مولیسی بوم زمان سرم الگرے شو او که خپا شم چی مولیسی غریب تا دلیل ندی مارون خو پلاری ویلی دی چشتی ویلی ویشتی وی تا سوچو که چی دا دی مولیسی بوم دا مقتدیان و سحالی دا ذکر چی من دی خلکو تو ہوئی جو دا طریقه نیشتی دا پلار نکه کردی نو سور شن کی گئی زمان پلار خو کردی دا زمان نکه خو کردی نو چی یو سڑے پا ممبر کینی دا آگا دا حال لیو زمان پلار با دا خبره کبار او زمان گا پلار با دا کلار مولیان پا که ماری دلی دی پورا درس پا دیو کی زمان گا نکه باوی زمان گا مشر باوی زمان گا مشر باوی مشر قصه چا تا سڑ خبر دا اللہ و دا اللہ دا رسول کوا دا صحابہ کرامو کوا دا دین دا مشرعانو کوا نو دا وظیفہ چی کما دا دا گورا ما تا زمان وارید سب ندا خوالے و نا نیکرہ تا خوالے دا نید زد زہر نبینو انس بن مالک کوئی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بدا دعا مختا اللہم لا سہل الا ما جعلته سہل یا اللہ ہی سی اوکار آسان ندے مگر آگا چی تے آسان اللہ اکبر اس کاروں آسان نہیں دا کچھ اللہ آسان کی او یرا چھ اللہ آسان کی کہنا
نو دیسی احسان کی جی تبو تو حیران شی چیر دا قصہ دا کم جنو شو دا کم جنو نشو خوچی اللہ نہیں احسان کرے گا نا کتا سو خیال کرے او ما دا یو ویڈیو لی دلی وا یو بیمارو کٹ کی پروتا خوزے دے نشو سری پہ خبری کولے شو نو آغا انٹرویو اور کول عربے ہو کسو توی جی لکا تکلیب تا تا پس کی دیری آگا تکلیب کو عام زدہ کسان پروت من دا تکلیب تکلیب تے خوزو سر عزت شیم الحمدللہ علی کل حال خوی ورز را سر عجیبا قیسہ دا شوی جی لکا کور وائی چرد تلیو ٹول او منگک را گلے وقت زمان بودے گو تلی گیا شیم نو بس وی آگر علی دوم رو خوڑا او دوینی تا بای دے او موت وی تا قیسان کتو چلے نہ آسانی کے نا وہ اللہ کہتے دے وہ گوتے مو خوزی در اللہ زور تھی او چی اللہ دے تا آسانی کے دا انسان رہو لگی دم رو وزن بوچت کی چیتا بہتا حیران چیتا دا اوچت کڑے سکتے در اللہ طاقتی کلا منگ سپینگیری بسی شاہ تروانی ہوگا نا وہ پوڑو کی خیج نزلے کہ ہوئی چلے کہ دا اخبر لگا زرو چتا ہوا سبرو کہ چیمک دیز ترہو رسو بیوم تو پتوری چی دیزی کہ دا یوخ پوچھا تول و رب بالکعبہ دیسی شی لکا سل کیلو وزن چوچھا تی تم را گرانش کلب با دیوال لا سک دی کلب با امسا لا سک دی کلب با دیزوی پا اگلا سک دی کلب با نوسی لا سک دی نو دیر دا غنم کلب دیسی وشی آگا اکشر و سر اخپم دیسی را اوچھا تکی والا بیدر بیگنی کم دیسی قدرمن کشری ناگر دے دے اخپا دے گاڑی ندی سرا کوزے کی گاڑی کی تھی دی اخپسی شہدے دی سمرا وزن دے سوزے نی دی سرا اخپی بس سوزے نی او بے دے سپنگیری او دے بڑی دے اخپی بس سوزے نی خوچی رب العالمین نولا طاقت نور کے نو دا غین دم را وزن والا شے جوڑ شے لے گا چھ خلقی وزن رو جاتی او دا اخپو چی دبا پی پوڑبالی کولی دبا کرکٹی کولی دبا جنگونا کولی دبا ٹوپونا واحل دبا سپری کولی اگدی اگدی دبا پی غرونو تختو صرف دا خبرم دی دا پارو کڑا چی دا فرق دے خواہ چی کل اللہ طاقت ورکی و کل ور نکی منگک پا گوتا لی گیا دے او دے ہوتا گوری دا خود دا منگک اگر کسی اکڑا کسی دی سیویم چی مچ راشی دے با دی پوز کینی دے با سرسو کی نگو رو تر منگ دا مچ راشی سم رو تنگی اللہ از دیسو بچی دا مچ تا تا پا پوز کینی او تا لرکاوری دیسی دا گتا قطع چا اللہ واغلی نو یا اللہ حس کار آسان ندے مگر آگا آسان دے جیتے آسان کی بس وَأَنْتَ تَجْعَلُ الْحَزْنَ اِذَا شِئْتَ سَهْلَ او کلے چی توگواری نو غم او سخت کار ہم اسانے نا دعا یاد کہا ہر مشکل کی اللہ توائے ہر مشکل کی اللہم لا سهل الا ما جعلته سهل وَأَنْتَ تَجْعَلُ الْحَزْنَ اِذَا الْحَزَنَ اِذَا شِئْتَ سَهْلَ یا اللہ غمون اسان اولو والا تیر یا اللہ سخ کارونو اسانولو والدی یا رب العالمین بہتا دا کار اسان کی بلے دی کہ فائدہ سا دا کٹا فائدہ چیز سوچ پہ کی سڑے ہو کی دا زاننا نا امید کے دل دا زاننا چینی زا اس نیما لیکن مگا ذکر کرو کنو لا حول ولا قوت الا باللہ اس طاقت زمانگ نشتی اس وس نشتی مگر دکا چا اللہ عراقی نو دلتا چینا کم کار با ما تا اسانی گی نو دا اول لازمہ ذہن دیسی جوڑ لے چی دا کار اسانی دی نیشی چی سو پورا اللہ نہیں اسان کرے او چی کل ما تا اسان شنو زمان ایمان و عقید دا چی دا اللہ ما تا اسان کرے دی ورسی دی پی اللہ دی منتر دنیا و دا آخرت کارونا اسان کی اللہ دی زمان غمونا تکلیپونا مصیبتونا مسئلی قرضی دردونا غمونا سوچونا فکرونا مساپرئی بیماریانی
هر څه دی الله مونږ ته آسان کړي. آخرنی دعا به ووایو، وایي چې یو داسې کار درته پېښ شي چې ستا خوښي یا ستا بدي شي. ګوره خبرې دوه قسمه دي چې ستا مخې له راځي، یا به ستا خوښي یا به دې نه وي خوښ. نو هر حال کې ځان له خبره ده. عائشه رضی الله عنها روایت ته امام ابن ماجه راوړی دی، کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا راى ما يحب، رسول صلی الله علیه وسلم چې به کله هغه څه ولیدو چې سبه خوښ وو، قال وی به الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ټول صفتونه د کمال خاص هغه الله لره دي چې داغه په مهرباني سره ټول نیک کارونه او ټول کارونه سرته رسي. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، الله اكبر. او چې الله یې دله سرته نه رسي کنه تینی شي رسول الصالحات، هر نیک کار هر نیک ویله د سړي ډېرې ارادې دي سي چې یاره دا به کوم دا به کوم، ورنه رسي سرته چې کله هغه الله وغواړي او طاقت سړي له ورکي سرته ورسي. و اذا راى ما يكره، او چې کله داسې څه به ولیدو چې هغه به یې خوښ نه وو، الحمد لله على كل حال، هر حال کې د الله شکر دی. تعلم دی که نه؟ او که داسې څه ولیدو چې خوښ یې نه وي، لکه د بعض چغې چغارې جړاګانې فریادونه شکوې شکایتونه کنزلې فریادونه غمونه جګړې د ښځې وهل د بچو ټکول، ولې؟ ځکه چې د ده په ژوند کې داسې څه راغلي دي، داسې څه راپېښ شو چې ده خوښ نه. ولې دلته پیغمبر ولې شکر ادا کوي؟ یعنې صحیح ده، یو شی د سړي خوښ دی، یو کار داسې وشو چې د ده خوښ وو، شکر ادا کوي. ده خو واضح ده، ماشوم پرې هم پوهوي، یو کار یې خوښ نه دی، یو شی خوښ نه دی، بیا هم مخې ته راغی، بیا هم وایي د الله شکر دی. وجه دا ده چې د دې نه علاوه دی اوس هم د الله په نعمتونو کې ډوب دی او ډوب به وي، ته څنګه شکر نه ادا کړي؟ او بله اهمه خبره، دا کار ظاهره کې صحیح ده چې زمون خوښ نه دی، خو دې کې به خیر وي ځکه الله زموږ په تقدیر کې لیکلی دی. نو په هر حال د الله شکر. د عروه بن زبیر قصه ما تاسو ته ذکر کړې، د زبیر بن العوام رضی الله عنه زوی چې د هغه په دې خپه باندې څه تکلیف راغلی و، او دا داسې تکلیف و په هغه وخت کې لکه نن سبا چې دا کینسر مرض د الله زموږ ټول وساتي. نو طبیبانو ته دا وویل، ډاکترانو حکیمانو چې دا خپه بدنه کټ کوو، په هغه کې خپه کټ کول دا نشي نه وي ګوره داسې دوشنبه سلونه خپه کټ کوله. نو دا غنه هغه ځان سره زوی راوستو، سلور زامن یو ځان سره راوستو، دا زوی بهر لوبي کولې او دی ورغه چې علاج ولو کی. نو دا خپې چې د کټ کړنو دا الحمدلله وي، او دغه دی ناسو په دغه سوچ کې ډېر عجیبه دی، سړي نه خپه کټ شي او خوا کې ته پرتی ډېره ګرانه ده. په دې کې ورته خبر راغی چې هغه زوی دی بهاری چې ته اثر لوبي کوری هغه اس پله ته والی دی مړ شوی دی، هغه الحمدلله. بیا ملګرو ته عجیبه سړی خپه دنه پرېښو، ته الحمدلله بچی دی مړ شو، ته الحمدلله. نو یاو الحمدلله، دوه لاسونه یې دوه خپې وي، یوه خپه په کې الله واغسته نو درې اندامونه خو بیا هم پاتې دي، الحمدلله. بلا زیاتی پکې دا زما له طرف نه ولا، او دغه وخت پورې چې دی ګرځېدلی دی په دې الحمدلله. او زما وي څلور زامن دي، یو مړ شو درې اوس مشتې، الحمدلله چې ټول نه دي مړه، الحمدلله چې دوه نه دي مړه، الحمدلله چې درې پکې نه دي مړه، الحمدلله چې که اوس دغه یو زوی او دغه مړ شوی نور نه، الحمدلله چې ردینه بل غټ مصیبت نه دی راغلی، الحمدلله چې دا مصیبت په دین کې خو نه دی راغلی کنه، الله اکبر. په هر حال کې الحمدلله.
کلی چیم تا اسے سے مصیبت درور سی دیتا آخری خبر کو مدن نسخہ یاد کی در سلف انہوں نقل چی کلی دیتا مسخت درور سی الحمدللہ الحمدللہ بمخا الحمدللہ ولی دو یاد کا یوا وسم دا اللہ دیر نعمتو نشتی تا سرا والحمدللہ خد چی دا دین اگر مصیبت ندر آگلے الحمدللہ او شکر دے چی دا مصیبت پا دین کی ندر آگلے والحمدللہ نوائی با کنا کنا دا سی معمولی ٹک راشی او بجو بیلی طبیعت گڑ بڑی چی دا سوشو نا نا من پا ہر حال کی دا اللہ پا نعمتو نکی پراتے اللہ دی زمان پا حال رحمو کی او اللہ دی زمان دا نعمتو ناخلی اللہ دی دا نعمتو نخڑی رکی او اللہ دی پا مبانی نا پا دنیا کی مصیبت راولی او نا دی پا دین کی اللہ مصیبت راولی باقی دعا گانے بر روان نشست پریدو حذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد